پروگرام کې هر کله قدرمن غوتن کو د پروگرام دویم برخه او پدې برخه کې به تک کوز ډیر طرف ته په کوز ډیر کې د سرکاري اړو د تقسیم په حواله باندې زموږ سره رپورت موجود دی هغه غو نه وړاندې او ځل بیا تاسو ته د هني کول غواړم چې تاسو پروگرام ته نه خپل کال هم کول شي رکال نه علاوه خپل میسج پیغام تجویز خپل مشوره چې دا هغه مونږ ته د واتس اپ میسج په ذریعہ باندې هم را لګل شي دا زموږ د واتس اپ چې کوم ټلیفون شمیره دا هغه تاسو په سکرین باندې راځي او د ټلیفون د نه کال لپاره چې کوم شمیره دا هغه هم تاسو په ټیو سکرین باندې راځي دا نیخ پنیر کال لپاره زموږ شمیره از تاسو ته وایم 091-25-84-544 نو ټلیفون بیا شمیره دا 091-25-84-545 غذر مونږ په دغه باندې ټلیفون شمیره باندې دا وخت تاسو پروګرام تاسو وخت نه خپل کال کول شي مونږ تخپل رائے مرا کول شي دین علاوه ست تجویز مشوره یې هغه مونږ ته را کول شي غذر مونږ تک کوز دیر طرف ته دا کوز دیر کې د سرکاري اوړو چې کوم نظام دی په دغه باندې اولست دی خپه دی او غوږی چې دا سرکاري اولچ دی د تقسیم عمل چې دی هغه د مقامي نمائندګانو ته ورکړي شي دغه شان اولست ته په اسانه باندې دغه اوړه ترلاسه شي راځي په دې والا زموږ سره رپورټ موجود راځي چې دغه وګورو نو بیا راځو په دې باندې خبرې ترې کوو خوږو کتونکو د رمضان المبارک با برکت میاشتا روحاني فیوز خلک حاصلوي خو ولې په دې رمضان المبارک کې خلک په ځان پسې حیران دی چې څه وکړو د بچو دپاره د دوو وخت د رزق ګټلو پورې مخکې به خلکو په رمضان مبارک کې ختمونه کول د ورځې به لږ آرام وکړو یا ډیوټۍ له به لاړو خو اوس خلک د وړو په قطارونو کې ولاړ دی د فروټو دانه د هغې حصول د خواب جوړ شوی دی غوړي چینی دالونه وړه او نور خوراکي څیزونه هغه اخیستل بالکل په ناممکناتو کې دي په دې روژې په میاشت کې خلک د انتظامیه د کردار نه هم مطمئن نه دی هغوی دا وایي چې انتظامیه خو په نرخنامه کې ریټونه ډېر ښکلي ښکلي ورځان ارزان ورکي خو چې بیا کله مونږ دوکان ته راړ شو نو هغه بیا د دوی د حواس بخته کېدو دپاره هغه ریټونه کافي دا خلک د انتظامیه په کردار د حکومت په کردار دغه شانتي د منتخب نمایندګانو په حواله سره ګیله مند دي او که خوشحاله دي راځئ د دوی رته پوسو رول تکلیف ته مونږه دا تکلیف سره مونږه سلور بجې 15 بچی لري زما د خپل ټرالې مزدورکارې ما او مالدار ته وړه ملایوي کې او غریبانان لینه ور کوي ما په کور کې مورم دا خور مم دا او مونږ ته بیخی نه ملایوي کې او چې کم تاسو به نظیر انکم سپورت پروگرام کې نه شامل نه سر په پاغه کې نه حساب فلاغه کې مالدار خلک کلی دي او غریبانان نه سر نه دي اول خو تاسو مونږ ډیره شکریا ده کو چې تاسو دل تراله زمو په دې تراشه راخه کې د دې عوامو د غریبو تاسو یو आवाज پورته کو چې دوی ما خبره دار چې دل تک کوم مپ پړو د خلکو ته ملاویږي رش ډیر زیات دی دوی ما خبره چې یو کس ته ملاو شي دا خو لکه بچی دي نه سبا چې پلار ته ملاو شي بچی خو ځل نشوي دا خپل بیملی بیا هغه ته وایي چې تاسو جی نه اهله تاسو پکې نه کېږي په کار داره چې له چا شنتي کارډ جوړلې او درته د خپل شنتي کارډ مطابق درته دا وړه میلاو شوې نو د دې په وجه باندې مونږ په دې باندې وایي چې د دې خلکو دا هم نه شي د غریبانو خلک دی د دوی دغه لټرالۍ او د یو شي د بل شي مزدوري کوي مالدار خو به خپل وکړي خو دا غریب په دې شي چې دا به څه کوي مزدور کار دی یا څه دی او حق داره چې درته لاول میلاو شوې درې مجي زمونږ نوره مینګای لکه دن سبا فروټو ته وګوري یا چرپ ته وګوري غوښې ته وګوري سبزی ته وګوري جی د هغې ډېره زیاته مینګای ده لکه یو سړی به یو مالدار به یا به ویسي خو یو غریب سړی چې دی هغه سره دومره دغه نشته چې هغه ځان له خپلو بچو له سبزي ویسي یا ورله چاته لږه غوښه ویسي یا ورله چاته لږ فروټ شي نو په دې باندې پکار ده چې زمونږ وقتی ته حکومت چې کوم دی چې په دې باندې روشنی واچوي مونږ به دې ته سره اسلامي قانون او اسلامي ملک نه وایو چې په هر ملک کې به د روژې په میاشت کې هر شی راردانیږي یو واحد دا پاکستان دی چې په دې کې هر شی په روژه کې ببر اخیږي بعضې بعضې خلک به وایي چې بھائی زمین ګرم کرے گا او ټنډا کرے گا نه یو اس کا سم مثبت نه لګي څه شو خلک کوي مجبور دي مجبورې نه کوي هر شی هر سړی ولې داسې کېږي پاکستان کې هر شی یو په ډبل ګراند کړی نه د انتظامیه پته لګي نه د خلګي نه د بد لګي پای کې هم دا خلک کرپشن کوي بھائی هغه غریب هغه کم چې حقداري هغه ته حق نه ملاویږي چا کم مالدار هغه ته ملاویږي ولې ملاویږي ریمینه ایم پی ای د غټ استای والا سړي هغه زور استعمالي هغه ته بشي ملاویږي په وخت باندې په ټلیفون باندې په کور باندې زمونږ غریب د سار نه بدې لرونو کې ولاړې د پښتنو د تور سره تباہي وخت مونږ د ټول عوامو دا اپیل د تاسو ته او انتظامیه ته چې تاسو بھائی به چې کم برابر وساتئ د خلکو ریکارډ ګورئ بھائی تاسو د
نرحنامو پس چې یو نرحنامی وي شي پس ورسره راشي به دلته د پروت پسو خرڅيږي کله پسو خرڅيږي واخه پسو خرڅيږي تر اوسه شروع شو نو کله ګران شو واخه ګران شو وړه ګران شو 33 روپۍ نن ترړه وړدي 33 روپۍ تر خا په کم چې سرکاري کسان له کوټه راځي نو مونږ یو نو خا په قاعده چې چا د کم دکاندار کاک ته غلط کارت ګوري چې چا کم کاک نه د غلط کارت نه ګوري ها بالکل چا ته ملاو شي وي دا ته ملاو شي وي چا ته نه ملاو شي اهل کسان ته کم نه اهل خي لکه زما ته مې زما مې څه شوی دی وته نه اهل یم کې کار را کړی دی او هغه باندې پیوړ وخت دی دا نو زه بس مثال په تور باندې پاتنتي سر په تور بزوس را لمه پرمټي ماته بن کو او هغه خپل وړم را پیوړ وخت کړو او هغه ارزان وړم بن شو ارزان وړم بن شو او هغه نه وخت کل بلته بلکې څه چاله ور کړه نو مونږ ته ګناه مونږ ته لړه به قدم په دې باندې شکایت هم کړ دا شکایت بارم سو نه شو چې به تاسو څه چالو کو نه پوت نه فکر ته به نه کړی سنت به نه کړی په ایس سیکشن کې چا ونه غوښته ایس دلته نه وړي کو نه نه وړي افسر نه چا ته جوړي غریبانان غریبانان په کور کې ورو درد ستاران نه لګي تباہ ورپات شو دا شیا چې کوم د ظلم د زیاتره د انتشاب د خماخای د انصاف وشي تپوس ته وشي په ځوانی دا چې کوم وړو ورکړی کیږي کنه دا مفت وړو ورکړی کیږي په دې کې ټول ټول دوکاره پراډ دی پکې پراډ زما کارت باندې زه ته قسم خورم ته زما کارت به د عدالت نمبر شوی ته په قران خورم په دې باندې دوی ته په خپل باندې زما کارت باندې زما په کارت باندې وړو سره به اوشي زما یو تر نه ملويږي زما خرج تر نه زما انګور تر نه زما په روټ تر نه ملويږي او ستاسو په خاندان کې یو کارت وشو دا ظلم نه زیات نه دی ډیر ګران دی دا اوس د کور راوته 200 روپۍ میرا وشتلې په 200 روپۍ باندې زما هیڅ نه کیږي سبزی پم نه کیږي ټول ظلم شروع زیاته شروع دی انصاف ته اوس یو مخامخ نه وځي خله کوئی مفړه زه هم چې په مفړه باندې بس کی زه د حکومت نه دا مطالبه کوم چې یار مونږ ما د بینظیر روپۍ راکوي مراله کپڑے راکوي مراله پیدار راکوي سبناله مراکوي چې کم عام شیدونه په مارکیټ کې خرچي کې دایي قیمتونه دي کم پلل شي مثلا په 3 روپۍ وړه خرچي کې دوی دي په 1500 روپۍ خرچي ځکه زه ټوله ورځ شکار او مزدوري وکم 1000 روپۍ ګټم او چې ټوله میش ما ته مثلا دیړی مې لاو شینو 1500 روپۍ وو ګټم چې پای کې بيماري او باران کې سم پکې نه نو پای باندې د سره په خپل فورت نه وړوړل نشم نه پکې سبزی وړل نشم مهنګي خو ډېره زیاته ده د حد نه بهر ده بل دوی چې دا کما دا مو ته وړو د دې روزي د افیکې جوړ کړي دي نو دا غي په بدله کې دوی نور عام وړ چې کم دي نو هغه هم دا کړي دي نو خلکو د زنانو د تکلیف ور کړي دي نری نو له تکلیف ور کړي دي نو د دې په ځای چې را دي د نور عام شین د روزمره زندګۍ کې چې کم استعمالېږي یا ته عام وړو د لګ لګار دن کړي وي جو دغه به تر داخله په بده روزه کې نه پازا بي دي دا درې مسلوره بره د عزتم رازه به ودا وړو په سي رازه مودا دکاندار دا کارت ورکو با او مال کارت نه لې دا سو وجه دا سکول هم ته قضا کوم د قوس صبر شو بل صبر دا سو وجه مان ولي کارت نه غسري د تنګي شب جکان ز چربان ګرمن دا کارونه هر یو له ورکو ما ته وي صبر شو بل صبر شو مسجد غوړو رازي او کمی دي خلکو ته پوره پوره نه ملوي خلک راشي په قطر کې ولاړي او بس بیا واپسې کې بیرته شي او سر نه غلی په کار راځي دا وړو دی پوره پوره ورکول چې دا څوک راغلی یاره چې خلکو کې دی کنه چې دغه مسله د ټول خلکو د ډیر مشکلات دي چې بس دې ته پوس اړو کوم هیڅ شی هم دا غستو نه دی بس هیڅ شی سکه له د نور مطابق مهنګای ډیر زیاته سیوا ده نو هغه خبرې په وجه چې هغه سامانونه پراته دي او په خلکو کې د اغستو طاقت نشته دي نو د دې وجه نه پر وسکنی په حساب باندې چې سګنې روزه ده او خلک ډیر زیات په غوي په نظرونو باندې مطلب ډیر زیاته مایوسی ده پر وسکنی نه او دویمه خبره پکې داسې ده چې دا سرکاري کومړه راغلي دي نو د دې سرکاري وړو خو الحمدلله خدي او کوټه دي د دې زکه سیوا کړی شي چې خلک ډیر زیات سیوا دي او وړ کم دي او بل دا خبره ده پکې چې زمونږه بدنظمی هم ده خلک چې په خبره باندې هم نه پويږي یو کته ته خبره وکړي چې په قطار کې ودرېګه نو هغه په قطار کې هم نه ودرېږي نور د حکومت خه خسته اقدام کړی دي او خلک امن پویږي او بلدا چې یو تمردار چې وړو ډیر زیات ګران شو 3200 روپو له امړو ورسېدا نو په سرکاري وړو په پیکج باندې انتهایی ګرشته مونږ چې سار دکان ته راوځو ما دکان نه کولاو کړي او تقریبا 300 کسان زمانه دکان نه مطلب دا چې زمانه دکان نه تاو شوی موجوده وخت کې غریب خو لاسه کې چې کوم متوسط طبقه ده د هغې د وسنا چې کوم خوراکي سيزونه دي هغه بارشوي دي غریب ولس یا خو د وړو په قطار کې ولاړ دي فروټو هغه خو بالکل یو خاب ساسو مې کې تاسو په پس منظر کې وګورئ نو دا دکاندار بالکل خاموش ولاړ دی او دته د گاګ چې کم دې سره دور دور تک امکان په نظر باندې ناراضي دی په دې وخت کې چې حکومت وخت دا عوام لپاره کم دولو یو پکې جلان کړي دا عوام لپاره عذاب جوړ شوی دی خلک د عبادت نه بالکل خلک ذهني تور هغه بیماران شو او ډیر یو لوی مشکل دی ډیلرانو په مشکل کې دي عوامو په مشکل کې دي مطالبه کوي په دې وخت سره چې
حکومت په دې باندې عامه سبسډي ورکي او دا ارزان کی او د دې فانتونه سیوا کی نو خلکو ته په اسانه باندې ملاويږي. دیم طرف ته موږ وګورو دلی حکومت ته دلی د طرف نه کما براینام نرخنامه جاری کیږي نو هغه بالکل براینام ده په بازار کې په ګراوند باندې د هغه ریټونو هغه شانتي دغه نه لهذا د دې فالو اپ کار دی د دې سرچ په کار دی په دې پسې ګرځېدل په کار دی او عوام ته سہولت ورکول په کار دی حقیقي ریلیف په کار دی دا د عبادت میاشته موږ د حکومت وخت نه مطالبه کوو چې خلکو ته ریلیف ورکړي او د خیر حضراتو نه اپیل کوو چې د خپل چاپیر چل کې هغه د غریب لوس د هغوی په دې شهري او په هغې کې مدد وکړي. حکومتونو تاسو د دوی خبره واورئ د فروټو په قیمتونو کې اضافه یعنی کیلا درجن هغه 300 پلس شوله دغه شانتي امرود کو ګوري ک انګور والے ک نور فروټ واخلې د دې سره سره غوړی چینی دالونه دا د روټین د استعمال سیزونه دي دغه په قیمتونو کې هم ډیره زیاته اضافه شوې ده. خلک دکانداران لګیا دي گاک ته ګوري چې خدای پاکه گاک بکل راځي خو دا گاک توان نه لري چې هغه دکان ته ورشي او بچول په دغه د سحرې یا د افطارې د پاره غم وکي یا د روټین چې کم د خپل کور کې چنور چلی د دې نه علاوه د ال پی جی په قیمتونو کې 300 روپو پلس کیلو چې کم د هغه په قیمتونو کې اضافه شوې ده. د دې نه علاوه مونږ کوګورو نو غوخه هغه بالکل یو خوب سات شوې ده مجموعي تور لا رمضان دے در برکتونو میاشتہ در رحمتونو میاشتہ اول عام اولس هغه لګیا دے چې خپل د مخامی د پاره د جماعت د پاره س پیدا کی نو دا ډیره لویه کامیابی. جی قدرمن کو دن کو رپورٹ تاسو کو تو دغه کوز در د بازارونو احوال او څنګه چې د صوبې په نورو برخو کې د سرکاري اوړو د تقسیم نه چې دی اولس پریشان دي په قطارونو چې دی وګدو وګدو ولاړی مشران ماشومان زنانه چې دی هغه په قطارونو کې د روزانه په بنیاد باندې خواريږي او هغه چې دی ټوله ټوله ورځ انتظار نه پس هم په دې روزي په میاش کې چې دی هغه ته اوړو چې دی هغه تر لاس نه شي او ماخام چې دی بغیر اوړو نه واپس کوو ځینې یقینا چې حکومت ته پارم دغه د تشویش خبر د اولس ته پاره خو دغه عذاب جوړ شوی دی ځکه چې په خوا به دغه چرته تیر کال یا دین اوړاندې چې دی په سسته بازار کې به چرته جوړ شو یا په یوټیلیټی سٹور کې چې دی چرته ریلیف ورکړل شو سارزانی به لږ شان رااله د خوراکي سیزنو په قیمتونو کې به کمی وکړل شو نو ولس ته به ریلیف ملاو شو ول روان کال دغه دوته اوړې او درې تروړې اوړې چې دی لس کیلو اوړې چې دی په هغه باندې ولس چې دی هغه سخت پریشان دي صرف دغه اوړې چې دی هغه مونږ ته ملاویږي نور چې دی هیڅ قسمه ریلیف ته حکومت لخوا نشته دی او دغه اوړو هم په داسې طریقه باندې ملاویږي چې دا هغه لپاره درې ورځې دی اړلی چې دی مونږ قضا کوو نو دغه د اولس مسلې د اولس چې کوم هغه ګو د اولس چې کوم آواز هغه مونږ ورور سره د حکومت واکمنو پورې امید لرو چې په دغه باندې به ضرور اکشن کیږي او دغه شان د روزي په دې میاشت کې به د اولس ته اسانتیا لپاره ګامونه ضرور پورته کولی کیږي. قدرمنو کتونکو د پروګرام په درېمه او آخري برخه کې به تک کوهار طرف ته خدای نه وړاندې وښیو دی وړ شانتې دمې تاسو مشرق ټی وی سره.